زما مظلوم سنداري سربه وخل شوی لیکو زه دا عملم خو چې کېدلو ته مې پرې نه کړو بیا نوي نوي منصوبونه او تجربې راشي او نوي نوي اوسپنیز لاس راوږده کړي ماته او پر کوبړی مې د پلکونو در د هار ټول کړي نو ساړه تاوده مې د تجدید د کرښو هویت معلوم دی سوالیا ده وی بیا د انار پورې پر ناخه کې کوبړی مې شومې ژر ژر ناخونه پرېنولو کې په ځمکه باندې وی بیا زما د لاسواره مستحقین راشي اله په نبض راته ګوتې کېږدي او ولاړ شي رانه بیا زه د خپلو ارمانو ته لاس پر ځینې کښېنم د خپلو چاغو پوندو ته بیا غړي واخلي بیا د دردونو یوه چپه راشي فرکانه شمه بیا د دردونو یوه چپه راشي فرکانه شمه د مرګي زهر د قهل کې ښکته پورته درومي او د کوما حالت په خوله کې د شیبې تېرېږي بیا لږ ساعت پس یو تاخنونکی احساس محسوس کوم چې څوک دبون راکړي زخمونه مې خارق شروع کړي خو چې مخ راواړو نو سر ته مې شپونکۍ ولاړي یوه خونه شانتي نغمه د ازادۍ غږوي او د شپیلۍ تر څنګ د امن سپین بیرغ رپېږي او د بیرغ سر ته یو ښکلی شان ځونډی پروت وي او دا بیرغ په یوګه داسې راپانده ښکاري لکه د چا وریښمنې زلفې چې بادرو یوسي دا بیرغ په یوګه داسې راپانده ښکاري لکه د چا وریښمنې زلفې چې بادرو یوسي خو چې راویښ شوم شپه پخه وه خلک ټول وتو وبالغ په بلا اوښکې مې د سترګو تلې هلک ویلونتو او په شفا بیا خوند پروت و ما داسې پټ شوی په ژوند کې محسوس کړی دی ما داسې پټ شوی په ژوند کې محسوس کړی